علیکم څنګه له خیر دی امید لرم چې تاسو به ښه یې نن به مونږ تاسو ته یوه اسانه طریقه ده دا نمبر یې چې د یو موبایل نه تاسو بل موبایل ته اړوئ یا بل موبایل ته لیږئ کم نن سبا په دې سیمانو کې زه نه او کم ملګري چې نوی موبایل والي په یاره زه ورته دا ټولې نمبر اړوم د هغې اسانه طریقه به مونږ تاسو ته ښیو تاسو به خپل کانټیکټ ته راشئ دا کانټیکټ ته چې تاسو رالئ نو دا درې ډاټس په وای دا چې تاسو وو په دې کې به تاسو بیا راشئ د شیر کانټیکټ ته دا به ووایئ دا چې تاسو وو نو دا آل به سلیکټ کړئ دا چې سلیکټ شو نو دا شیر به ووایئ دا تاسو کوم موبایل ته اړوئ نو د هغې به تاسو بلوټوت کول او کړئ نو دا به دې بلوټوت باندې بیا ټولې نمبرې تاسو هغه موبایل ته اړولی شئ بل چې تاسو کوم نوی موبایل والئ او نوی موبایل ته مثال کې د خپل کانټیکټ اړوئ نن سبا ټولې کانټیکټ ته سړي په موبایل کې سی وي سیم کې دونه نه راځي نو په دې طریقه به تاسو په بلوټوت باندې اړوئ او اوس یوه طریقه بله ده چې تاسو بیا دې ته رالئ او بله طریقه یې دا ده چې تاسو دې ځای ته رالئ دا درې ډاټس په بیا ووایئ د سر ده دا چې تاسو وو په دې کې به راکوشئ منیج کانټیکټ ته دې ته چې رالئ دې کې به دا امپورټ اور ایکسپورټ کانټیکټ دا به ووایئ دا چې ووایئ په دې کې به دا لاندې ایکسپورټ کانټیکټ یور سیم کارډ اور کارډ فایل دا به ایکسپورټ ووایئ دا چې تاسو وو په دې کې تاسو ته وایئ تاسو یار انټرنل سټوریج د موبایل کې چې انټرنل سټوریج کمې دې ته اړوئ او که نه میموري کارډ پکې پروت وي نو دلته کې به تاسو ته بیا ایس ډي کارډ ښایي میموري کارډ ته اړوئ او که نه سیم ون ته اړوئ سیم ټو ته اړوئ او دا به تاسو ته بره ښیم چې سو باسي کانټیکټ اوس په دې کې نو تاسو یې څه ته اړوئ مثال کې انټرنل سټوریج ته یې مونږ اړو دا چې تاسو وو دا ایکسپورټ به بیا ووایئ دا اوس روانې دي او تاسو ته بره په دې ځای کې ښایي دا روانې دي اوس هغې ته اوړي نو په دغه طریقه به تاسو خپلې نمبرې مکمل کوم موبایل چې تاسو یا خرڅوئ یا چالو ورکوئ او خپلې نمبرې ته اړوئ نو په دغه طریقه به غونډې نمبرې تاسو اړوئ دا بیا اوکې کوئ بس دا اوس ټولې نمبرې چې څه دي دا هغې ته واوړېدي نو دا اسانه طریقه ده ډېر کسان بیا ګرځي او یو پسې یو بل پسې دې نه دا نمبرې به څنګه اړو نو دا ایزې طریقه ده بالکل په دې طریقې تاسو اړولی شئ او زمون چینل چانه سبسکرایب کړئ نو زمون چینل ور سره سبسکرایب کوئ تاسو ته مونږ ډېرې اسانه طریقې خو چاله نور زیاته ګرانه او اوس ستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو